ښکلې سحره پراخه ذهن شوخ و شنګ غوندې یم. ښکلې سحره پراخه ذهن شوخ و شنګ غوندې یم. زه د دې خاورې په رنګونو باندې رنګ غوندې یم. کله د ذات د سرحدونو په ادراک نه رسم، کله د ذات د سرحدونو په ادراک نه رسم، کله د دومره ویړ وجود کې داسې تنګ غوندې یم چې ډېوې سترګې د یار ووینم بې واکه شمه، چې ډېوې سترګې د یار ووینم بې واکه شمه. بیا په ځان چیرې نه پوهېږم د پتنګ غوندې یم. نفرت مې زړه نه کډه کړې ده په ټټې سترګو، نفرت مې زړه نه کډه کړې ده په ټیټو سترګو. وی یې صفا زړګي کې زه لکه د زنګ غوندې یم. د یار د خپو ګردونه هم رانجه کوم سترګو له، د یار د خپو ګردونه هم رانجه کوم سترګو له. په زړه بادشاه یم خو په مینه کې ملنګ غوندې یم. چې په نرمۍ شي نو ریخم سوي ستا زلفې سوي، چې په نرمۍ شي نو ریخم سوي ستا زلفې سوي. خو په سختۍ کې په زړه سخت لکه د سنګ غوندې یم. په خاکسارۍ کې د وګړو د خپو خاورې یمه، په خاکسارۍ کې د وګړو د خپو خاورې یمه. خو په خدای کې د چینار په شانتې دنګ غوندې یم. زه آخر څه وکړم مجبور له خپل فطرته یمه، زه آخر څه وکړم مجبور له خپل فطرته یمه. چې اباسین یم خامخا به په غورځنګ غوندې یم. تر څو چې د عظمت ذکر قلم وي او کتاب وي، تر هغې به ستا نوم د تاریخونو انتخاب وي. تر څو چې په دنیا کې اوازه د انقلاب وي، ستا کار او ستا کردار به یې حاوي په هر یو باب وي. فطرت دې د انسان چې ډېر نږدې شي اخر تنګ شي، چې څومره در نږدې شي څوک نو هغه ستا په تنګ شي. چې ستا د خاکسارۍ په برترۍ کې سړی رنګ شي، ستا ذات ورته په بره برخیږي دنګ شي دنګ شي. چې دا د کائناتو د خالق ښکلی جانان و، چې دا د کائناتو د خالق ښکلی جانان و. دنیا درته حیرانه چې دا څرنګه انسان و. په روح کې به د خدای خبر چې څرنګه توپان و. چې جسم د هر وخت د روح په لمسه کې روان و. تر څو چې په نړۍ کې د رښتیا ویلو راج وي، تر څو چې د منطق او فلسفې دلته رواج وي، تر څو چې بصیرت او بصارت د ژوند مزاج وي، ستا سر به وي د واړه عظمتونو به پرې تاج وي.